دا چې خولې نه دا یې لذي نو سل لذي زړه مې د سینې نه دې کوسې لذي نو سل لذي یاسرا دلته کې تراشي نو بیا یو په دوه ګناه کوي دا خلک کاوې لذي توبې لذي نو سل لذي مړی کې پخپله د تپوسې ته څوک نشته دی بیا ور له سحر له جنازې لذي نو سل لذي یو نه کېږي ماما د زوی تعلیم دی داسې نه کېږي دا خو کالجونو ته نشې لذي نو سل لذي او یاسره ټیک ته ردی تر دی خو زما ور سره نه لګي دا ور قراره میاشت کې شپې لذي نو سل لذي مور یې پلار ته وویل په دې کشره لور شکی یم او دا چې ضمیر وینې دروازې لذي نو سل لذي ته قاتل که مسیحا یې ته رقیب یې که اشنا یې ته مې روح یې او کسا یې ته مې زړه یې که درزا یې ته وفا که بې وفا یې نو ته ووایه جانانه چې ته څه یې او د چا یې کله کله دومره خوږ شي ویم چې ځان درنه لوګی کړم کله کله دومره تریخ شي ویم چې ما ځان له تندی کړم دا چې رنګ په رنګ بدلیږي دا ته خوب یې که رښتیا یې نو ته ووایه جانانه چې ته څه یې او د چا یې دا ستا سترګو کې سروالی دا د چا د غم شوګیر دی ستا د زړه په دنیاګۍ کې دا د کم دلبر تصویر دی دا ته چا سره ګڼیږي او د چا سره لګیا یې نو ته ووایه جانانه چې ته څه یې او د چا یې